دج دس یو شیو چیری که با عائشه رضی الله عنها کی ناستلا صحابو با در واقس پا اوخه بی کی خود دتی بروان اسولا اوخه نو عائشه رضی الله عنها ویوی دا صحابو چی دی ما هاو دج بارو چون که غو وقت کی کزی دنگری وی نو غی فکر کردی چی زپا که ناسته ام نور خواه غو پتا ولا نو غی بار کردی و زکا کزی دنگری ولی خوراکون دیر نول چاغی نولی نو فکری کردی چی زپا اوخه بانده بار یما دیر مزلی کردیو صحابو تللی ول طول کاروان تللیو وی ما فکر سوی نو اغاغ پسی گرزی ده مایلی لگ پس ده بزی چی سڑی سحراکی واری کوچان به قضای حاجت ده لری وزی اچی زور روان چی زراغ للم التمی اکم چی که چی زوم چی راغ لما چی داری قافلی جی تراور سیدم چی قافلہ نستنه نو ویلی می چی کم چی که بیگام مون اڑولی ول دیمون خیما و ده رسول علیہ السلام التا بزواره وم مغال تا کین استم طالبانو خوب را غلی ویده سوی وم یو صحابیو صفان ابن معطل الزکوانی البدری داغه صحابی نوی سهر سوی و خوبیاوم تیارو غباشو دی چراغی دی دا کاروان نشات پاتی و رسول علیه السلام با دا کاروان نشات یو سړی لیگه چه دا صحابو نچشی پاتی نی اغا دا زان سر رواخ لی صفان ابن معطل دی چراغی دسی تور غونی چور تک کارسو زوی دوم چه لوخی نراکتسو ویلی انا لله و انا الیه راجعون زی و پیزندلم چه دا تنا پاتی دا نوخی چوکرلا و ما سری والله خبرم ندکڑی غیر لئنا لله و انا الیه راجعون نا دوخی پا دیمخی پا خبانی دب خکی خود زب اوخ اسپرسون اوخ را روان اسولا صحابا چی غرمی وقتی را رسیدل نمونگم پسی و راو رسیدلو دی کاروان پسی راو رسیدلو نو ار چوک خپلو جیونو تلاڑل نو دلتا لوی منافق عبدالله ابن ابی د زتی دزنا تهمت ولگو چی نعوذ بالله عیسی رضی الله عنها د صفان ابن معطل سر زنا کړی دا بس دا خبر طالبانو همدسی منافقینو بلولا خبری بی کولی کولی عیسی رضی الله عنها خبر نده اغه وخت کې مدینی منورې کې بیت الخلاوی په کورونو کې نه وي دا د عربو عادت او صحرا ته بوتل نو عائشه رضی الله عنها مریض و چې دا سفر نه راغلی و یو میاشت مریض و لګ نه وی را جوړه سی و نو باندې صحرا ته اوتله یو ښځه ورسره وله ام مستح نومېده نو د دې خزی په ټیکری کې په خبانده سوا چې ټیکری کې په خبانده سوا نو د سې ځان سره ویلې تعس مستح د ام مستح زوی مستح ابن اثاثه نومېده نو دې ویلې تعس مستح هلاک سې مستح خزی یو عادت لري چې راز ورته ونه وایي ګوري علما د علمي ساینس وایي وی خزا راز نسی ساتاله دیر فکر موی چی کورونو که ده خزو سر راز مشری که وی راز تیر ویل کیگی دلت خو پا مدینه که ده افت قیصه روانه ده عیسی رضی الله عنها نده خبره مستح ابن اثاثه دام پا متهمینو که ده دام چی ده ده اتهام خبره پا مخ بیای یو دی پا که ده دیم ده بدر ده صحابو نده چی تکری که دی مور پا خبنده سوه نو موری ویلی تیعس مستح حلاک سی مستح نو عیشی رضی اللہ عنها ورتویلی ولی دی مستح تکی راو کرا داخل اغ صحابو ندا چی دی بدر پا غزواو پا جهاد کی شرکت کرای دا ولی دی کی راو ورتو کرا اغی ورتویلی یا هنتاو ای قمقلی تا نی خبروی نا نیم خبرت چا چل دا وی چی تر آغلی دا مریسیع و دا مستلق نا فتابان اتهام دزنا لگی دلی وی چا وی عبدالله ابن عبیده
مستح ابن اثاثه بدری ده او حمنا بنت جحش ده چې دا د رسول الله خینه و زینبه بنت جحش د رسول الله خزوا او دی کسانو پتا باندې تهمت زنا لگولی او بل حسان ابن ثابت ده هغه لوی شاعر صحابی دی پتا باندې تهمت زنا لگولی دا چې طالبانو دا خبری واوری دا نوی لاغنه را جوڑه سیو لمرز نه بیرت طالبانو غم ارتا راغی کور تا چی راغ للا نو نبی علیہ السلام تی اویلی ویزه کد تا اجازه ویزه میوری مورو پلار تا ورزم غمون طالبانو سڑین مورو پلار اخلی سمر دیر پر رسول اللہ گرانوا خو اذنو اجازه دا دیو گوخته چی زمی وری مورو پلار تا ورزم نو رسول علیہ السلام ارتویل لارسا مور تا چی ورغ للا موری ام رومان نمیده نو اغی تا چی ورغ للا اغی تیویلی دا چه پیخه دا اغی ارتویلی وی زان بانی دیر مشکل مرا ولا کل چی دیو سری دیری خزی و اغی و کز حسین وی او اغا نوری بنی ولری نو خام خادق سی مقابلی رازی تا خواما بدوا تا طبیعت ما خرابوا نو بس طول شپا عیشی رو دلان ها پا زراتی رکنا وی ما ایت خوبو نکر طول شپا می زرل سهر چی سو ما رسول الله صلی اللہ علیه وسلم علی رو دلان ها راو گوخت اسام ابن زید راو گوخت بریره راو گوختلا علی رو دلان ها نی چی پختن وکرلا علی رو دلان ها ارتویلی وی تا تخو خزی کمی ندی زکم طالبان علماوی دا عیشه را دلان ها دا علی سیب نخوالک بده و از علماوی چه دا غم پا حالت که و انسان بانی چه سختی را غلیوی نو تا علت دا خبر و سر دیر پام باید و که نو غور توی لیه چه تا تخو خزی دیری دی کمی ندی او اسام ابن زید نی چه پختنه و کرلا نو اسام ابن زید ار توی لیه چه نا دا بالکل پاک خزره او ایچ کلا دی زنانه دا کده دا بریری نه چه پختنه و کردای و مین زوا بریری ورتویلی چه عیشه را دلانها کش را دا طالبانو چه رسول الله وفات سوی دا عیشه را دلانها عمر اتلس کالو بی خیلق عمر دا گور اتلس کالا نه کلی نی بانی رسول الله سر وعده کردی نه کالی دا رسول الله سر تیر کردی دی اتلس کال عمر خو ایت شای نده طالبانو نو داش پگم کال ده هجرت بانده ده رسول الله چی وفات سوی نو تقریبا دا چی ترو باسی نو دی وقتی طالبانو ایدی عمر بیخی دیر لگ رازی داسی دولس کالا یا دیر لس کالا ده دی عمر طالبانو ایلا راسی نو لگ عمر ده ندولسم لا نرازی طالبانو یولس شاو خواد عمر عمری لراسی نوم اغی ارتوی لی وی با اغی چه دا عیشه را دلان ها کل وڑه کور که لامده کی تی وی دسوی وی دا کور کورنه پسر اغلی یا وڑه خوڑه لی وی نو اینی دا خو کش را دا خبر مطلقا دروغ دا نو بیا رسول علیه السلام مسجد نبوی تراوت صحابه را جمع کرل و منبر باندی که ناز خطبه ویلی صحابه تیویلی ای صحابه دیما نصرت وکی دیما اعانت وکی اغا چاچ دا اتهام کردی دا عبدالله ابن عبی دو دا کار کردی دا او ما تا چی چمر معلومه دا عیشه را دلانها پاک دا دلتا طالبانو سعد ابن المعاد رضی اللہ عنہ پا جماعت کی پور تسو ابی علیہ السلام تیویلی اید اللہ رسولا کچا دا اتحام لگا ولیوی کد خزرجو نوی او کد اوس دا قبیلی نوی تا مونگ تا امر وکا چی مونگی اوہو مرداری کو مڑی کو وی وزنو نو دا خبر چی دوک للا نو
یو بل صحابی را پورته سو چې دا د خزرج د قبیلی سړی و. وکان قبل ذلک رجلا صالح، د بخاری حدیث دا، وکان قبل ذلک رجلا صالح، مخکې له دې نه ډېر ښه سړی و طالبانو، خو دلته قومي ننګ ونیاو، ځکه هغه عبدالله ابن ابی خزرجی و، دی هم خزرجی و. نو سعد ابن المعاص په مقابل کې دی ودرېده، وی ویلې یوه خبره یې وکړه چې کذبت لعمر الله، دروغ دی ویلې سعد ابن معاص، دی ویلې نه وزلی سی او نه قدرت لري چې عبدالله ابن ابی تم مردار و مړی کې نه سی کولی. نو دلته طالبانو کاش که سعد ابن عباده چې دومره ښه صحابی و دلته طالبانو قومیت نه وی نیولی. د چې دا خبره خلاصه کړه، هلته طالبانو په مقابل کې بل صحابی راجیک سو، اسید ابن الحضیر، دی راجیک سو، ده د رسول علیه السلام ننګ وکړه. دلته خبره طالبانو قومیت ته لاړله، عصبیت ته لاړه. رسول علیه السلام نورم ډیر غمجن سو، ځکه د صحابو په منځ کې هغه مخکې له اسلام نه چې د اوس د خزرج په مابین کې کمې ترګینتۍ ویلې وزنې کړې وې، رسول علیه السلام فکر وکړ چې هغه بیا لکسې بله سوله. نو رسول صلی الله علیه وسلم دوی په قرار کړل، خپه همداسې کور ته لاړه، ویلې چې دې خو پایده ونه کړله. نو منافقین سخت خوشحاله ول. نبی علیه السلام راکته سو، عائشه رضی الله عنها همداسې زړلې. رسول علیه السلام عائشې رضی الله عنها ته راغی، ورته یې ویلې وی ای عائشې، که چیرته دی دا کار کړی وي د الله نه بښنه وغواړه او توبه وباسه، او که دې نه یې کړی الله پاک به دی براعت را نازل کی. همداسې ناستو طالبانو، دلته یوه ښځه راغله له انصارو نه، عائشې رضی الله عنها کور کې ناسته وه زړلې. دا ښځم راغله عائشې رضی الله عنها سره کېناسته، زړا یې ورسره کوله. رسول علیه السلام عائشه رضی الله عنها ته دا خبره وکړله چې ته اعتراف وکړه که دا ګناه دې کړی وي. نو هغې ورته ویلې عائشه رضی الله عنها چې د ما مثال او د تاسې مثال هغه داسې ده لکه د حضرت یوسف علیه السلام، زه به نور هیڅ هم نه وایم. فصبر جمیل والله المستعان على ما تصفون. وی زه لاړلم پرش باندې څم لاستلمه، او ما ورته ویلې چې زه پاکه یم او الله پاک به دما براعت نازلی. ما فکر نه کوو چې الله پاک به دما په حق کې قرآن نازلی، خو په دې اطمینانی وم چې الله پاک به رسول الله ته په خوب کې وایي دما براعت به کوي. چې کتل مې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې وحی را نازله سوله، خولی پر رسول الله باندې راغللی، او دا ورځم طالبانو د یخ ورځ ولا یخنی ولا پر رسول الله خولی را نازل سولی. نو چې خولی تیر نه پورته سولی، رسول الله سلام خندل. اول خبره چې ما ته وکړه یا عائشه، فاما الله قد برأك، ای عائشه الله دې تا برأت را نازل که خندلی. وی ما ته می مور پلار ویلی چې ورجیک سره رسول علیه السلام نه مننه وکړم، نه کوم، زه د هغه رب مننه کوم چې دما براعت نازل کړی ده. فقالت امي قومي الی، رسول الله ته ورجیګه سا، فقلت والله لا اقوم الیه ولا احمد الا الله وانزل. نو الله بیا دا آیات را نازل کړي، ان الذين جاءوا اغه کسانو چې راته کړی بل افکې په غدروغ باندې، عصبه منکم، دا یو ډله ول تاسینا، یو ډله ول تاسینا چې غې کې عبد الله ابن ابی لوی منافق کافرو، بل حمنه بنت جحشوام، بل مستح ابن اثاثو، بل حصان ابن ثابتو، لا تحسبوه شرا لكم، تاسی گمان نکو چی دابتی تاسی دی پار شروی، بل هو خیر لكم،
لا تحسبوه گمان مکوی چې دا بشر وی دی تاسو دې پارام بلکې دا خیر ده دی تاسو دې پارام لکل امرئ دی هر سړی دی پارام منهم اکتسب من الاثم والذی تولا کبره اگه سړی چې بار کړیو دا لوی دروغ منهم لدوین د دی پار عذاب الیم د دې پاره عذاب ده علیم لوی. عذاب عظیم. لولا اذ سمعتموهم لولا ولنا. یو روایت دسې راځي طالبانو چې حسان ابن ثابت چې دغه خبره کوله یو صحابي و ثابت ابن قیس ابن شماس نومیده هغه د حسان ابن ثابت په توره ووهه وینې پې را روانې وې لاسونه یې پې وتړل رسول علیه السلام ته روان کړی و دلته یو بل صحابي راغی عبدالله ابن رواحه هغه ورته ویلې دغه ثابت ابن قیس ته وی دا دې ولې ووهه وای ولې ته نه یې خبر دم عائشه اتهام لگولی غور تیلی دا تا لوی جرأت کړی رسول علیہ السلام ندی مشوره غوختی کنا غور تیلی نمی دا غوختی وی بیر تیلا سو نخلاص کام رسول علیہ السلام تی چرا اوست نبی علیہ السلام بیو چه خوش کی ورته وکړه لی حسان ابن ثابت تا بخاری کی طالبان یو بل حدیثم راجی بیا چه عائشه رضی الله عنها ته د حسان ابن ثابت راغی بیا یو شعر یې ویلې حسانه رزانه نو چې شعر یې ویلې نو عائشه رضی الله عنها ورته ویلې چې ته خو داسې نه وینې اوس دما صفت کوې مخکې خو داسې نه ولې داسې یو ادبي ډزې ورکړې لولا اذ سمعتموه ولې نه هغه وخت کې چې تاسې اورېده دا خبره ظن المؤمنون والمؤمنات ولكي قم أنك مؤمنين ومؤمنات فخبل نفس نباند ده خير يعني چه كلمو دا خبر أورد ولمني قم أنك وقالوا هذا إفك مبين ولمنويل دا دروغ دي واضح ولولا جاءوا عليه ولی رات گونک دوی پا دی باندی پا چلورو شهداؤ فا اذا لم یأتو بی شهدا فا اولائک عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله علیکم کچرت نوی فضل دا اللہ پا تاسی و رحمت نوی پا دنیا و آخرت کے لمسکم تاسی با مسکڑی وی فیما پا غشی کی چی تاسی پا کیور گٹ سوی وی عذاب عظیم اذ تلقونهو اغا وقت کی چی تاسی اخیستلی پا زبو باندی دا خبر و تقولون ویلی مپخلو ما لیس لکم به علم و تحسبونهو هنیئا تاسی گمان کو چی دا آسان دا و هو عند الله عظیم دا پنیز دا اللہ لو یدا لولا اس سمعتموهو ولن چی تاسی اورید ولی منویلی ما یکون لنا ند مناسب منگ لرا ان نتکلم چی منگ پدی کی خبریو کو سبحانک ان نتکلم بی هادا سبحانک هادا بہتان عظیم دا بہتان لو یدا طالبانو تا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ خزی لابو ایوب نا پختنو کرده ری ایس قیسی بارا کیو چه دا چنگ چل دا چه عائشه باندی کم تهمت لگی دلی تچ پکی وایی ابو ایوب انصاری سے برتی لی وی دا دروغ دا وی توی نعوذ باللہ تزانیه ای وی نا وی چه تن زانیه نو عائشه رضی الله عنها خو تا نه ډېره پاکه ده ډېره خیر ده نو هغه به څنګه
نعوذ بالله زانیوی ایچ کل نده. طالبانو یو خبر دلتا علما دا کئی چی یو شرط نبوت دادا چی دی نبی خزب طالبانو زانیان نوی دا یو شرط نبوت دا. روحلمانی دلتا بحث پی کڑای بیاوی چی بازی خلق وی که دا شرط نبوت وی ولی نبی علیہ السلام پا دی شرط نو خبر زکا ولی نبی علیہ السلام دا عیشی رضی اللہ عنہ نبی پختن وکڑا اے عائشی انہو بلغنی عنکا کذا و کذا ما تا خبر رسیدلی چی تا دسی دسی دی کڑی دی نو کچیر تا دا شرط نبوت وی چی دا نبی کذا بازانی یا نوی نعوذو باللہ نو ولی نبی علیہ السلام پختن کولا بیا روح المانی جواب کئی چی دا شرط دسی شرط نو چی نبی علیہ السلام دی دا نبوت پو مخی لدین خبر و روست لدین اللہ پی بانی خبر که چی دا شرط نبوت دا روح المانیوی دا شرط نبوت دا چی دا نبی کذب نعوذ بالله زانی یو فاحشه نوی دا دا نبوت یو علامه دا دا نبوت نکده او نبی علیہ السلام مخی نو خبر و روست لدین اللہ عز و جل پا دی بانی خبر دغه طالب روحلمانی خو زکه طالبان شویگانو سره ډیر کار لري زکه دی بغدادی دی او بغداد کې شویگان ډیر دی دی وای روحلمانی چې ات اسلامی ډله طالبانو دنیا کې د سه نشته ده چې غید د عائشه رضی الله عنها د اف قصه رښتیا وبلی دوی موی چې دا دروغ ده ټول اسلامی ډله حتی دی وای طالبان ونسب للشیعه قذف العائشه عائشه رضی اللہ عنہا تا دا نسبت سوئی دی چی دوی عائشه رضی اللہ عنہا متهم کئی پا زنا باندی بما بر وهم ینکرون ذالک اشد الانکار و شویگان دا سخت رد کئی چی مونگ ایچ کلا دا خبر نکو مونگ دا قذب و تهمت نکو ولیس فی کتوبهم المعول علیهم عندهم ولا اثر وهم ینکرون ما نصب الیه من القول بوقوع ذالک نو دوی طالبانو وی سخت ردوی شویگان دیوی چی شویگان دا سخت ردوی اگر چی و زمانه که خلقوی چی شویگان دا قول کی والله اعلم و روح المانی دلتا وی طالبانو طولی اسلامی دلی وی چی دا تهمت پا عیشی دا دروغو نو چی عیش شویگانو تی چوک منصوبوی وی شویگان دا سخت ردوی وی چی ایچ کلمون دا کار ندکاریو نی نیم ددی موافقیو والظاهر أنه ليس في الفرق الإسلامية من يختلط في قلبه ذلك فضلا عن الإفك الذي يراه الله عز برأه الله عز وجل يعزكم الله الله نصيحت كي تاسيتا أن تعودوا لمثله جتاسي بيورو غرزي كيف مثل ددي دغس خبرت أبدا إن كنتم مؤمنين كچرت تاسي ايمان راودون كيي ويبين الله لكم الآيات الله بيان بتاسي تآيتنا والله عليم حكيم الله عالم دو الله حاكم حكيم دا إن الذين أغكسان يحبون شخكوي أن تشيع الفاحشة تتسي فاحشة بدکارونا فی الذین آمنو فغکسانو کچی ایمان روڑی لهم عذاب علیم دوی دی پار عذاب دا دردور کون کئی پا دنیا و پا خیرت کے والله یعلم و انتم لا تعلمون ولولا فضل الله علیکم کچرت نوی فزلد اللہ رحمت پتاسی ان الله رؤوف رحيم يا ايها الذين امنوا اكسانو چی ایمان مروڑی لا تتبعوا خطوات الشيطان دا ستا بداری مکوی دا اغلارو دا شیطان یعنی دا شیطان پلارو مزی ومن يتبع خطوات الشيطان سوکتی ومن يتبع سوكتي تابداريو كي دلاري دا شيطان فإنه دا شيطان تدا يأمر بالفحشا سريت أمر كي دا شيطان پا
فحشا باندي والمنكر او پمنكر باندي ولولا فضل الله كچرت نوي فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من احد نبي پاکړی لتاسي نه هیڅ څوک ابدا ولكن الله الله چې د یزکی پاکوي چاته چې خوکسي والله سميع عليم الله اوريدن کيدا الله عالم دا ولا يأت لأولو الفضل منكم دا طالبانو چې کله عائشه رضی الله عنها باندې تهمت ولګید نو دا غتی وو مستح ابن اثاثه دا د ابو بکر صدیق صاحب د خاله زویو دای غریب وو او د به صدقه قربانی کولی نو چې کله دا آیات را نازل چې کله دا د افق س جوړه سواله نو د قسم وکړه چې زه به دې نه بعد په مستح ابن اثاثه ته شی ور نه کوم الله دا آیات را نازل کړ چې خو خلکو سره دا نه ښایي پروا نه کوي ته ور تیر سه عفه تیر نه وکړه صدقه ورباندې کوه دې به وایي ابوبکر صدیق صاحب دوه چنده صدقه ورباندې کوله ولا يأت لأولو الفضل منكم قسم دينكي خاوندان دي فضل منكم دي تاسنا والسعة أو خاوندان دي مال داري أي أتو أولو القربى چي دوي بور كوي خبلوانو مسكنانو مهاجرينو تا چي پلار دي الله كيوي وليعفو عفو ديوكي إعراض دي ترنوكي الا تحبون ولنخوكوي ان يغفر الله لكم تي الله تاسي تبخنوكي والله غفور رحيم طالبانو گوري تي سڑای گناوكي الله پاک دو گنا قبلي عفو ورتوكي الله پاک تم رکا معامله وسرکي خو ممكي تي چاي وري گناو کڑا طول عمر باغو تا يادي توبه چي سڑای دا گنان و تائب من الذنب كمن لا ذنب لهو نو طالبانو د دې نه یو دا معلومه سوله چې باید سړی عفو وکړي عفو یو لوی اصل د په اسلام کې دی عفو په او بل دا د طالبانو د دې آیات نه دا مسله راکتا یو قسم وکړه نیک کار نه چې زه به دا نیک کار نه کوم نو بیا ته داسې چل وکړه ځان حانس کا نیک کار وکړه له دې قسم نه دې کفاره ورکړه ما دې په الله قسم زه به مسکینانو ته دې نه بعد شی نه ورکړم ایما دې په الله قسمی زه به مور او پلار سره دې نه بعد خبرې نه کوم څومره خطرناک اسوله ځان حانس که مور او پلار سره خبرې وکړ څوک کا ان الذين يرمون المحسنات الغافلات المؤمنات هغه کسان چې تهمتی کوي پاکې کزی غافلې مؤمنانې لعنو فی الدنیا والآخره لعنت کرل سوی په دوی باندې په دنیا او آخرت کې ولهم عذاب عظیم یوم اغورز تشهد علیهم چې شاهدی وای په دوی باندې السنتهم زبید دوی لاسونه دی دوی و ارجلهم بما کانو یعملون بما په غشی باندې چې دوی کړی دی طالبان د آیات د نازلې دلو نورسته که هر څوک د رسول الله صلی الله علیه وسلم خزه متهمه به زنا کی هغه کافر ده مرتد د طالبانو مرګ روا ده دا د مونږ علما او رائے د چره المانی دل ته په بحث کوي د آیات نه مخ کې چې چا عائشه رضی الله عنها متهمه کړي به زنا وا ال طالبانو اغه درې کسان بیا بلکې چلور واړه په درو او اهل سول خصوصا دا درې نه پاره یو عبد الله ابن ابی اغا همداسې په کفر او په نفاق باندې پاتې و طالبانو نور ته الله پاک عفو وکړه لاغې مرتبه د ارتداد ته نه ورسېدلې خو وروسته چې آیات را نازل شو د نبی علیه السلام هر یوه کزه که چا متهمه بې زنا کړه هغه کفر ده په دې سړی کافر کېږي او مخکې له دې نه طالبانو کفر نه و
لکه مستحو حمنو حصان ظاهردار طالبان اوغوی کافران نول چلور نپره لوی کسان ول مستح حصان حمنا دی کافران نول طالبانو الله بیا توبه قبول کړی ده. یو لوی کافر چې ابی ابن سلولو دا طالبانو ځکه د دوی اصل کې مقصد طالبانو طعن نو د درې کسانو رسول الله په حرم کې طعن مقصد نو اسی ورګډ سی ول پکې او د چا طعن مقصد و حلال بلله ابی او نورو ټوله توبه م ویستلې د طالبانو یو ابی توبه نه ده ویستلې. طالبانو دا ابی ابن سلول مدینه کې مسلمانانو سره ګرځي د همدغه جهاد کې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره تللی و چې ولې نه ده مردار کړی طالبانو. دوی یو جواب دا کوي وی بیا به خلکو ویلي چې خپل ملګري محمد خپل ملګري وزني یا دا یو خوی چې پې تیر کړی وای طالبانو کله د سړي دومره غوسه ورته راسي بیخي ډېرې نادرې دي سړي کړي دي طالبانو خو بس بیا دا د الله او د رسول خپل حکمتونه دي طالبانو موږ به کار نه پکې لرو او د رسول علیه السلام لورګانې که څوک متهمې به زنا کیم همدغه حکم یې ده. روحالمانی وی خصوصا طالبانو لأصيما بدعته الطاهرة الكريمة فاطمة الزهراء والبتول رضي الله عنها كدا چا متهم په زنا کړوم طالبانو دا سړی کافر. اوس طالبانو دلته و خبر درته کوم په کافر باندې لعنت ویلل څنګه ده. هغه کافر چې دا معلومه وي چې دا په کفر مړ ده د شارع نه معلومه وي چې دا په کفر مړ ده د دې کافر لعنت ویلل څنګه دي. جائز ده طالبانو جائز ده روحالمانی دلته وی جائز ده چې په کافر چې په کفر مړي لعنت پې باندې وایي خو طالبانو دې کې ثواب نشته عبادت نه ده. له دې نه چې د یو کافر په لعنت ځان مصروفوي تر دې نه دا ښه ده چې یو بل عبادت وکړه یو داسې کار وکړه چې هغې کې مصلحت او عبادت وي دا څه کوي جایز ده. خو یوه خبر ده جایز خو ده خو که چېرته د دې کافر باندې نورو مسلمانانو ته اذیت رسېده ته چې په دې کافر لعنت وایې نورو مسلمانانو ته پرې اذیت رسېده بیا طالبانو په دغه کافر باندې دا لعنت ویللم جایز نه ده. لکه ابو جهل خو کافر مردار شوی د ده زوی طالبانو عکرمه ابن ابي جهل نومېده یو له دیارلسو مشهورو شجاعانو د اسلام نه و بیا چې اسلام راوړی که نه د یرموک په جهاد کې لویه قرباني کړې چې څلور سوه استشهادي مجاهدینو مشري یې کړې وله عکرمه ابن ابي جهل نو طالبانو اوس چې عکرمه باندې د ابي جهل باندې لعنت وایي عکرمه ناست وي نو خو دغه پلار د خوای بي سیده جائز ده د کافر چې په کفر باندې مړ وي لعنت خو که بل مسلمان ته پې اذیت رسېده بیا جائز نه ده. یا دلته روحالمانی وی طالبانو لکه ابو طالب چې د کافر مړ سوی ده د رسول علیه السلام تره او ده باندې لعنت ویلل جائز ده مثلا خو په دې باندې طالبانو خاندان نبوت ته اذیت رسېږي نو بیا حرام مرتبې ته رسېږي مه یې وایه لعنت ورباندې. او کوم هغه چې طالبانو او کوم کافر چې دا معلومه نه وي چې دا په څوک باندې په چا باندې مړ ده هغه کافر چې معین وي او ژوندی وي طالبانو په ده باندې لعنت بیا حرام جواز نه لري. واما اللعن كافر معين حي فالمشهور انه حرام حرام ده طالبان دا وسط دنیا غټ غټ کافران څه دي لعنت الله على اوباما د سی بنوای لعنت من کی بیخی ډیر غوري دا مشهور ده لعنت الله على ترامپ زکه طالبانو د لعنت څه معنا الله پاک دی تعالی رحمت نه لري کی یو دی الله رحمت څوک ده ایمان ده نو دا خدا معنا چې ایمان دی نه پلوری رضا بالکفر کفرون طالبانو هلته مو هغه مسله پو یاد ده که مو نه ده پو یاد نو طالبانو دا خطرناکه خبره ده او خلکو ته یې ورسوي نور که دغسې سپکې سپورې ورته وایې خو د لعنت پټکی مه وایه لعنت الله على اوباما و ترامپ و فلان و فلان چې دا کافر حی وي او مسلمان عاصي معین باندې طالبانو دا خو بیخي نه ده جایز اما په جنس باندې بیا جایز ده طالبانو ښه
جنس باندې. لعنت الله على الفاسقين، لعنت الله على الكافرين، لعنت الله على الواشمين والمستوشمين، په جنس باندې بیا جایز. طالبانو دا مسله دومره علمي مسله ده، ښه په دې مستقل کتابونه په دې مسله باندې جوړ دي، علما ډېر بحثونه پرې کوي. المتعصب العنيد، الرد على المتعصب العنيد في الذم، الرد على المتعصب العنيد في الذب عن ذم اليزيد. ده سيو كتاب ده علامه ابن جوزي جوړ کړی، ما سره شته طالبانو په دې مسأله باندې مستقل کتابونه جوړ سوي. اوس د یزید لعنت نو څنګه ده؟ یزید خو کافر نه ده تیر سوی، طالبانو مسلمان عاصی به تیر سوی وي، نو په کافر معین حی باندې څوک جایز نه ده، نو بیا په مسلمان باندې خو بیخي نه ده طالبانو. ښه خبردار طالبانو چې عاصی معین ته د اصلاح دعا وکړه، لعنت مو ورته وایه، الله پاک اصلاحی کې صلاح نصیب. يومئذ يوفيهم الله، فدغ ورز بانده پورا وركي الله دوی تدينهم الحق، جزا دي دوی حق، ويعلمون فوي بس دوی أن الله هو الحق مبين. الخبيثات للخبيثين، والخبيثون للخبيثات، والطيبات للطيبين، والطيبون للطيبات، أولئك مبرؤون مما يقولون، لهم مغفرة ورزق كريم. طالبانو وي الطيبات للطيبين، كان رسول الله السلام طيب، عائشة طيبة، والطيبات للطيبين. روح المعنی وی د شویګانو تر ټولو نه قمقله خبره وی داده، وی دوی وای عائشه رضی الله عنها سره خو بیا ورانه د شویګانو، وی دوی وای چې کله چې رسول الله سلام وفات کیده، علی رضی الله عنه هو ته ویلې چې عائشه رضی الله عنها که بیا دې تا خوښه ولې مال زوجت دی او باسه پس له مرګ دی، چې هغه وفات سو ده ته اختیار ورکړی بیا علی سی بیل زوجت ته وویستله. نو روح المعنی وی ویداده سی خبره ده لعمری ان هذا مما يكاد يضحك الثقلا، ویداده سی خبره ده بوره خزه په خنداره وي عمره قمق له خزه دی ماده اختیاری دی تا ده تی لغنه و باسا لزوجیت نه و باسا. نو دی وی ویده عائشه رضی الله عنها په فضل کې ده حدیث هم بس کفایت کی چې رسول الله سلام وی ان فضل عائشه على النساء كفضل الثريد على الطعام. نو دا د عائشه رضی الله عنها په فضل او په علمیت کې هم دا بس ده. یو بل خبر هم طالبانو علامه ابن نجار د تاریخ د بغداد نه نقل کوي، اگر چې دا خبر غریب خبر ده، سیوطی هم نقل کړی دور المنصور کې، روح المانی دلته هم نقل کړی ده. عائشه رضی الله عنها وی کله چې د اف قصص ولا ټولو زه پرېښودلم، زړل به مې حتی خپلوانو پردیو حتی پیشکې مې هم پرېښودلمه، چا به نه طعام راوړ نه خوراک، وږي به ومه. همداسې شپې مې خوب لیده چې دعاالکرب ووایه، د دعاالکرب مې چې ویلې بیا الله پاک په خوب کې مړه کړله. سندون غریبون طالبان چندان اصل نه دی. یا ایها الذین آمنوا، دلته به طالبانو یوه خبر درته وکړم کنه، ډېر فکر کوي طالبانو اصلیت دی چا پسې ګرځېږي، او اصلیت ډېر مهم ده. کله چې یو سړی ډم وي، ډم د طالبانو، د افغانستان جامعه کې ډم طالبانو، ډم ده او پسې ډم ده، هغه هېڅ اصلیت نه لري طالبانو، هر وخت اصلیت را ښکاره کی. یو کتاب ده کلیلة و دمنه، تاسو ته به طالبانو معلوم وي کنه، دروغ قصې اسلام کې روا دي که ناروا دي؟ طالبانو ناروا دي کنه، دروغ خو ناروا دي، خو کله کله دروغ روا دي. مفید طالبین خو مو ویلی، مفید طالبین کې وی صلح پاتون کې شپو او بل سره آس وه چې دواړو منډې کړلې جی پسې کنه، آس نه وتللی وي د سوی کې شپ پسې ورغلی، په یاد بوله بله کومه قصه یې چا په یاد ده په مفید طالبین کې؟ د چر څنګه به د چر د
گیدړې وه که نه چې کتسې وله بېرته به څنګه راخیزي نو ښه ګیدړه او خبرې کیشپ او تاک په خبرو دا ټولې دروغ دي طالبانو دا کیسې دې ته